अस्सलाम वालेकुम ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو راغلی یما مهربان پیرخیل ہوتا بس مهربان دی پیرخیل ہوتا راغلی پیرخیل ہوتا بیا پړه بس مازغه می چر تک دما شمال سے بوئی چې دا مازغه می چر تک دما نو راځم ازله په لپه کې راوړم نو راځم ار مارای را نه پرانیسته پاتې شوی ستا تصویر په ځای کوما نو راځم او مولا بانګو شو خو جام می تیار کې د 2 رکعاتو لورزما نو راځم او زما ستا په شانته ماته وادي نه دي چې وایم چې راځم نو راځم دا شمال سے شیرونه دي خو راغلی دي د پاړه چینار نه او بیا د وزیرستان نه دا کیمرا ته واسه ده چې چاته ګورم هغه بس کیمرا ته صحیح ده راغلی دي دا ملګری د وزیرستان میران شانا دا بایسه برا سره د پاړه چینار دی ساجد بھائی کنه دا برا سره د پاړه چینار دی دا برا سره بیا ټول د خپل کلی یاران دوستان ناشتي د پیرخیلو ټول ملګری ناشتي او د مشاعره نه خوند مخلو او په 13 پکې زمونږه د بیلادر سوبیدار سیب زوی الله دې د خاور سره سوبیدار سیب په خلاله زوی را سره ناشتي او زړه کیسه مې ورته وکړه نو بس رايادم شو ورته ناسیما په محفل کې شیرونه خم ډیر ویل غزل ډیر ویل خدا مم د ځان سره د دې ملمنو په درناوي کې یو ثبوت پرې خودو چې پردی وطن دې ماسخوتن دې د پرهرونو نه سندره جوړاوما او په ما به کور لدا دا وران کې بیا به د داسترګې بدلی وي مینا او په ما به کړي خزه پرې دی بیا به مور خورې ور کوي منځله مې جوړ کړی دی ټپې مپې مم پکې وکړې شیرونه مې دې نه مخکې ډېر ویلي دي خو دا ویډیو چې کم دانو دار یو ثبوت پته ور ان شاء الله زوم په پیج کې تاسو ګورئ خوند به ترې اخلئ مزه به ترې اخلئ که څه فرمایش وو استاد کوئی ستا فرمایش وو ما پوره کو ټولې جامې په ګرمۍ چا اغوستې دي او ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په سکو لار وي را به شمه نو دغسې ورڅه خبره نه وي انشاءالله تعالی او ګپې شپې به م ولو شعرونه مخکې له دې نه ډېر ویلي ځکه پکې شعرونه وایم نه د شمال صاحب غزل مې پکې ځکه ووي خالق زیاد صاحب وایي چې هم یې بیره د ساتلې هم یې ټال دی راشه ستا لیونی اوس هم په خپل حال دی او ستا د پنجو په سر تله مې زړه پرې باسي مشران وایي چې قبر له زوال دی او داسې زر ترې جوړ کړي یو څه کله بل څه ته به وایې زړه مې خټ او یار کلال دی او زه پښتون یم ته ښایسته دا پوره ده په دنیا کې خو جلال دی او یا جمال دی او یو د مینې په سر جګه شمله ګرځي که رښتیا یې تپوسې نو زیار کنګال دی ډېره مننه ملګرو مهرباني خدای مو خوشحاله لره الله پامان